الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين. نورانی قاعدہ منگا د تجوید مطابقه په آسان انداز کې د عوامو ورونو د پاره شروع کړی دا. چا کوم زمونږه لومبني درسونه نی اوریدلی هغه زمونږه د یوټیوب چینل باندې اوریدلی شي. زمونږه یوټیوب چینل ضرور سبسکرایب کړئ، د بیل آیکان دباو کړئ، په کمنټس کې مونږ ته خپل رائے تاسو راکولی شئ. راځو سبق طرف ته. مخارج تاسو په مخکنو ویډیوګانو کې کتلی شئ. د دې چې کوم مخارج دي تاسو په اولنو ویډیوګانو کې کتلی شئ. نننی سبق دی بسم الله الرحمن الرحیم. نون صاد ورپسې تا ضاد ورپسې سا طا ورپسې سا جیم ورپسې تا حا ورپسې نون خا ورپسې یا حا ورپسې با جیم ورپسې یا میم با میم نون میم تا میم سا میم با یا نون یا تا یا سا یا نون با لام با نون لام تا نون لام یا تا لام یا سا لام نون با نون نون تا یا نون یا سا نون با سا نون جیم حا خا حا سا خا با جیم تا حا تا یا جیم با خا تا ہا با تا یا ہا تا نون را ہا یا ہا با ہا الف با ہا میم دال ذال جیم دال خا ذال را زا را جیم را خا زا یا را تا زا سین شین. داو استاسو نننی سبق وما علینا الا البلاغ المبین.